دو معروف صفات چې هغه صفتونه اله العالمین خپل ذات ته مخې وو، او اله العالمین هم هغه دوه صفتونه لرل. هغه دواړه صفتونه رب ذوالجلال قرآن کریم ته هم ورکړي. هغه صفت یو صفت صفت د هادی دی، او دویم صفت صفت د مضل دی. تاسو که د قرآن کریم اوله پاڼه واړوئ، د اله العالمین دا نه نوي صفات او اسما وګورئ، نو په هغې کې به تاسو پیدا کړئ چې هادی یو، اله العالمین هادی ذات دی او اله العالمین مضل ذات دی. دغه دواړه صفات رب ذوالجلال قرآن کریم ته هم ورکړي. خو ځان پوه کول پکار دی، د هادی مانا اله العالمین لارښودونکی ذات دی. یقینا اله چې چاته هدایت کوي، نو که بیا د دنیا خلک د هغه د ګمراهۍ کوششیان شي، هغه ګمراه کېدی نه شي. خو واپس اله العالمین مضل دی، مضل مانا گمراه کوونکی. نو اله العالمین دا خلک گمراه کوي څنګه، یا د ګمراهۍ هغه اسباب څنګه پیدا کوي؟ امتحانن رب ذوالجلال مضل دی، داسې اسباب جوړوي چې په هغې باندې بیا خلک ګمراه کېږي، پوی پې نه شي په مقصد باندې. دغه دواړه صفات رب ذوالجلال کلام شریف ته ورکړي دي. قرآن کریم هم هادی دی او قرآن کریم هم مضل دی. د عوامو خلکو دا فکر دی چې کم سړی قرآن کریم په لاس کې نیسي او د قرآن کریم ترجمه کوي، نو دا به لوی د دین ټیکیدار وي، او دی به په خپله هم په هدایت وي، او دا به خلکو ته هم ګینې هدایت کوي. داسې نه ده. اله العالمین قرآن کریم اوله سفاره کې بیان کوي، فرمایي یضل به کثیرا و یهدی به کثیرا. اله العالمین په دغه امثله د قرآن کریم سره او په دغه کلام الله شریف سره یضل به کثیرا، رب ذوالجلال په قرآن کریم باندې ډیر خلک گمراه کوي. و یهدی به کثیرا، او اله العالمین په دغه قرآن کریم او امثله د قرآن باندې ډیرو خلکو ته هدایت کوي. اوس دا خلق پیدا کول پکار دی چې رب کریم مونږ ته وفرمایل چې کلام الله شریف په سبب باندې اله ډیرو خلکو ته سمه لارم ښایي، خو ډیر خلک د کلام الله شریف په وجه باندې گمراه کوي. هم هغه خلک څوک دي؟ حضرت علی کرم الله وجهه او حضرت حذیفه رضی الله تعالی عنه. دا دواړه مبارکان فرمایي، روایت ته حضرت علی کرم الله وجهه ابن کثیر د دې کریمه په شرح کې ذکر کړی دی. هغه وایي چې یضل به کثیرا و یهدی به کثیرا، چې اله العالمین په قرآن کریم گمراه کړی دی او په دې امت کې داخل خلق دی. هغه څوک دی؟ حضرت علی سے مبارک رضی الله عنه فرمایي، هم الخوارج. دا زمونږ په دین کې یو ډله ده چې هغې ته خوارج ویلی شي. دغه خوارج چې دی اله العالمین په قرآن کریم گمراه کړی دی، دای دا قرآن کریم دا ترجمه ظاهری د خپل ځان نه کوي، په ظاهر الفاظو پسیزی. هغه ترجمه چې امام الانبیاء علیه السلام کړي هغه پرېږدي، هغه ترجمه چې صحابه کرامو کړي هغه پرېږدي، هغه ترجمه چې ائمه مجتهدینو کړي هغه پرېږدي. هغه ترجمه دوی د ځان نه خود ساخته جوړی او عوام الناس پې گمراه کوي. دغه ترجمه کوونکي چې قرآن کریم یې مخته نیولې دی، یضل به کثیرا اله العالمین، دغه خوارج د قرآن کریم د ترجمې په وجه باندې ډېر خلک گمراه کړي دي. د دې نه به ځان آګاه کوئ.